الله سبحانه وتعالى منتصب باندې انعامات و باران کړه دې غکې یو لوی نعمت د وطن عزیز پاکستان وجود هم دی او تاسو ته دا هم پتا ده چې نن 73 سال مخکې زمونږ اسلاف او اکابر د وینې نظرانه پیش کا او د وطن عزیز پاکستان وجود ته راغلو. پاکستان نه علاوه که دنیا ملکونو ته وکتلی شي، بعضی ملکونه د لسانی اختلافات او جنه بنیاد ته وجود ته راغلي دي. یو بل سره اختلاف په دې بنیاد باندې کړی چې ته بله ژبه وایې زه بله ژبه وایم، ما تا سره په دې کېدل ګران دي، ما ته ځان له ملک راکړه. اور بعضو ملکونو وجود دې طور باندې موندل شوی دی چې هغه علاقه ای اختلاف باندې خپله کې اختلاف کړی دی. ستا ځای کې ذخیرې شته، مدینیات شته، زه تا سره وخت نه تیرول غواړم، خپله کې تقسیم شوي دي. او دین عجیبه خبره ده چې بعض ملکونه دې طور باندې تقسیم شوي چې ته تور یې او زه سپین یم، سپین او تور یو ځای زندګي نشي تیروی، ګور یې او سفید جنگ شوی دی، سپینو ځان ته ملک جوړ کړی دی او تورو ځان له ملک جوړ کړی دی. خو وطن عزیز پاکستان علاقائی اختلافات یا د لسانی اختلافات یا د تور او سپین رنگ اختلافات په دې اختلافاتو بنیاد باندې وجود ته نه دی راغلی، دا صرف او صرف مذهبي طور باندې وجود ته راغلی چې زما جنگ زما مخالف هندو دی، سکھ دی، کافر دی، کافر سره زما زندگی نه تیریږي، ځان له یو وطن پکار دی. او بیا دې لپاره کم مشرانو کم محنت کړی دی، کم تکلیفونه اوچت کړی دی، سړی حیران پاتې شي. او بیا بعضو خلکو چې کم زموږه سیکولر طبقه ده یا لیبرلز دي چې هغه خپل ځان د مذهبي کم اصول دي هغې لاندې زندگی تیرولو ته تیار نه دي، آزادانه زندگی تیری او یو آزادانه سوچ لري، هغې کوشش داو چې ازادي په نوم باندې خلکو ته یو دوکا ورکړه چې ازادي دې ته ویلې کیږي چې یو سړی که خپل د رای اظهار کی غې کې هغه آزاد دی اور کاغا څنګه زندگی تیری ته و نه تپوس نه کوي، کاغا خپل د معاشري کې زنا کوي، شراب سکي، کا لباس بربنډا چي، کا اړو نه چي، تاسو صحیح سکار نشته دي. ازادي خودي ته وي نه، ازادي هرگز دا مطلب نه دي چې کم یورپ یا مغربي ممالک کم نظریا کم ویژن کم سوچ دنیا ته ورکړي دي، چې ازادي خودي ته وي چې زه څه کوم، مانه څوک ته پوسول نه وي. نن ته بریټیش کې وګوره، برتانیا کې هغه غلیظ قانونونه پاس شوي دي چې انسان دغه تصور هم نشي کوي. اولایک کل انعام بل هم اضل درجه نخ کته لاړ دي. ولی غوی چې نر د نر سره واده جایز دي او چې واده کې بقاعده رجستریشن کیږي، کوډ نه هغه واده پاس کیږي، بقاعده دغه فایل رجستریشن کیږي، هغه دوه سړي یو کور کې زندگی تیرې غنه څوک ته پوس نشي کوي چې ته د ولی حیوانیت اور د زنورتو کومه زندگی تیرې د ولی کم زیګه د خزی خزی سره نکاح جایز کړل شي. هم جنس پرستی دی عروج ته ورسی چې هلته خپل کې نکاح تا چې کم تحفظ غا قانون ورکی حکومت ورکی هلته به تسو د دین دفاع وکي. دا یو سوچ د ستا په دی پاکه خورې باندې دغه ګنده خلک ناپاک خلک موجود دي اور د شاته دوه درو کالو کې توګه میرا جسم میری مرزي د دې بنیاد دی. نشه ازادی دا تصور ته زین تراشی چې زه دسه آزاد یم چې زه څنګه زندگی تیرو، ما نه سوک تاسو نه کی دا د ازادې سوچ غلط دی. نه، ازادی دا معنی چې کله ته په شریعت او اسلام باندې زندگی تیرې تا تاسو رکاوټ دی کی نوی دا ازادی مطلب دی. ستا د ازادی د قران او د حدیث د اصول لاندې د غیخ کته دی لپاره اصول مقرر شي چې دسه زندگی وته تیرې. زه آزاد نیم چې زه که گناه کبیره کوم، که گناه صغیره کوم، که دا الله خلاف بغاوت کوم، که دا رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف بغاوت کوم، دا زما مذهبی یا دا زما ازادی شمره لیکی که دا غلط خبره ده. نه، تا دا پر یو حدود لیمیتس مقرر دی، تا دا ازادی حاصل ده. خو اسلام حدود چه کم مقرر کردی اغیی که دن ندن اسلامی اصول به پایمال نکه.
او تاسو وګتل ولته رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینه منورې ته هجرت کولو مقصود دا او چې د ماته مذهبي ازادي حاصل شي مکه مکرمه کې په موزبانی پابندی په طواف باندې پابندی قران تلاوت به جهرن نشو کوي چې چا جهرن تلاوت وکړي غوی مشترکات اور باندې والو دومره مشکل حالاتو کې کلمه طیبه لا اله الا الله محمد رسول الله د مکه مکرمه په چوک کې ویل ګرانو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو سوچ وکړ چې ماته یو اسلامي سٹیټ پکار دی چې هغه کې زه آزادانه طور پر اسلام مطابق زندگی تیرو ما باندې برانه پریشر دباو مخالف منه وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته هجرت مقصود دغه خبره چې مدینه منورې ته تل انده ورته تیار ماحول نه دی ملاو میثاقی مدینه په نوم باندې یو معاهده اگریمنت وکړل شو چې هغه کې يهود نصارا او مشرکین چې کوم مدینی منوره کې دنه پدې کېدو هغه سره میثاق مدینه په نوم باندې یو اگریمنت وشلو چې هغه کې 53 دفعات وو هغه یو دفعه خپل کې داوا چې مونږ خپل کې یو بل سره نه جنګیږو مونږ خپل کې اتفاق او اتحاد وي چې بار نه مونږ باندې دشمن حمله کوي هغه ته به ټول مونږ یو ځای کېږو اور دا دفعه په کې و چې زمونږ به تجارت مشترک وي دا دفعه په کې و چې مونږ خپل کې دشمنی وي هغه دشمنیانه به ختمو او چې کله اسلامي سٹیټ دې سٹیج ته ورسېدو دومره مضبوط شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا محسوسه کا چې مدینی منورې کې امن نشي راتلی چې څومره پورې بنی قریظه او چې دغه یهود قبیلې موجودې وي دا بنو قریظه او دا بنو څومره چې د یهودو یا د عیسیانو قبیلې وي رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې خلاف جنگ اعلان جهاد کړی دی هغې د مدینې منورې نه چې کله خارج کړو هلته رسول الله صلی الله علیه وسلم اعلان وکړو اخرجوا الیهود من جزیرة العرب دا یهود به جزیرة عرب کې نه پدې کیږي جزیرة عرب نه دا خارج کو دلاړو خیبر ته خیبر کې فساد شروع کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم ال دور پسې ورغلې دي غې اقدامي جهاد کړي دي نه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم یو اسلامي سٹیټ بنیاد مدینه منوکه کې خودلو خپل باندې امیر دی باقاعده یو نظام چلیږي فوج کې دا کمانډر دی دا کمانډر دی دا دی دا مشر دی فوج ته خپل یو نظم ضبط ورکو معاشرے کې امن قائم د پاره ده د پولیسو تصوري ورکو انټيليجنس یو تصور رالو حضرت حذیفه رضی الله عنه ته وایي چې تبزي د مشرکینو چې کم عزائم دي ارادي دي د معلومه ما ته بوای نن چې د مونږ کم سٹیټ ته بنیاد دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم ګرځیدل دي اور غنا عجیب خبره ده رسول الله صلی الله علیه وسلم سٹیټ ته چې کم اصول ورکړي دي هغه ستا اسلامي مملکو کې نشته خ يهود او نصارا چې څومره کفري سٹیټونه دي هغه کې ټول به موږ اصول باندې عمل کوي او بیا یو نظام چلی دو رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پس صدیق اکبر بیا عمر فاروق بیا عثمان ذو النورین بیا حیدر کرار رضی الله تعالی مجمعین یو صاحب اکرام او سلسله د یو اسلامی سٹیټ و چلولا بیا آغا 1947 کی چې 1300 هجری تقریبا چلی دا اللہ رب العزت پاکستان تا وجود نسی کنه دا پاکستان چې کم وجود دی دا اسلام پا بنیاد بانه دی